ربول عالمین په قرآن شریف کې د لومبه سپاره کې اول کې یو قوم د چداغي بیان کوي لاول د متقی صفت کوي بیان کوي بیا د کافر کوي او بیا ورپسې ډیر ذکر د یو بل قوم کړي د چاغي ته منافقین وای منافقین سوک دی منافق هغه دی چې د هغه په زړه کې کفر وي زړه یې د دشمن او زړه یې د دشمنی زړه یې د کافری زړه یې د اسلام او د مسلمان خلاف د دشمنۍ نه ډکي او په خولې چپول کوي په خولې ځان ته مسلمان وایي ده ته منافق وایي د ده سزا د ټولو کافرانو نه خطرناکه ده الله ده متعلق فرمایي ان المنافقین لفی الدرک الاسفل من النار په دوزخ کې چې کوم لاندې طبقه ده د ټولو نه خطرناک جیل چې کوم جیل کې د دې دوزخیانو وینې خوټ کیږي دا به ته بیګیل ته به ځي د دوزخیانو نوونه قیګان غل متیازې دا به بیږي هغه جیل ته به آخرې ته ځي درکه اسفل ته هغه ځای د دوی دی خطرناک ځای دی دوزخیان به همداسې ورکوټې وجود نه لري غټ وجود به وي یو موقع کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی د دوزخی وجود به سبعون ذراعا او یا گزا ڈبل وی صرف د سرمن به دونا پیڑی کانا جلدو ہو سبعین ذراعا سرمن به او یا گزا ڈبل پیڑا بی او درسو ہو مثل احدن غاخ د احد دا غر عمر دے او چه کم زی کی کینی د ناس تے زی مقعدو ہو ما بین مکت و جد دا دا مکه او د جدی میانس کې 48 پاخه میلونه او تقریبا 80 کیلومتر مزل دی اتیا کیلومتر کې به صرف ناشته کوي ولې ځکه د دوزخ خو ډېر خطرناک عذاب دی د اور نو چې دا خوند دی وسکی کرا کوټه وجود وي په یو لوخړه به ختم شوی وي یا اوس یو سک سره به ختم شوی وي او خدای ختمی نه چې عذاب نو چې دومره غټ وجود دی د دینه بسونه نهونه بیږي سونا بتی رکوٹے و دسمات غل و سونا بتی متیاز بیگی سونا بتی قان قی قیگان بیگی و سونا بتی وین بیگی دا ټول بلان دی دی دا دوزخ پا ویخ که با خوٹکی گی با دا با خوٹکی گی و دقا جیل که چی دا سخاب بین او نوون او قیگان او غلون دی پده که با منافقین پراتی دا دا رسول اللہ مبارک زمانه کی وو الله وی و من الناس من یقول آمنا بالله و بالیوم الاخر مخوال منو بلکل منو دا آخرت ورځ منو مونږ انکار نه دی کړی او الله منو الله رب منو بل رب نه منو او الله قرآن شریف کې څه فرمایي الله وی دوکه درکوي دروغ درته وایي اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا تاسو چې څنګه ایمان دی هغه سره وړلی دی هماغسې زموږ ایمان دی ساسو پیغمبر منو ساسو قرآن منو و اذا لقوا الذين كفروا چه کلا اغا خپلو مرگرو سرا الى شیطوینهم خپلو مرگرو سرا ملوشی اذا چه تاسو لراشی قالو آمننا و اذا خلو الى شیطوینهم چه اغی سرا زان لشی مجلس کے زان لپٹو قالو انا معاکم تاسو سرائی انما نحن مستهزئون دا خود مسلمانانو پر ٹوک تقالے کرو ملنڈے کرو تقالے کرو منگ ستاسو مرگری یو دبل چا مرگری نیو تاسو سر ایو دا خود دی سر ایو ٹوک تقالے کرو چیز مسلمانی منزو سر اکو میں سے گب شپور سر اکو لگو اللہ فرمائی قرآن شریف کے دروغ وی وما هم بمؤمنین مومنان ندی دروغ وی اللہ یستهزئو بهم اللہ وی دیل بدا دی ٹوک و ملنڈو سزا ورکوم پریدمنا ورکوم با ویمدهم فی تغیانهم یعمهون او پڑے والا نسپی نوما دا گنان ہے نا پاگوم دا توبی توفیق نا ورکوم دا توبی توفیق
د نیکو توفیق نه ورکوم ښه سرکشه کوم پرې چې ښه سرکشي وکړي ښه ګنا وکړي آخرت کې وسر راکاږم بیا به ګورم. قول فعل کې تضاد دی په خوله یو په زړه بل. دا منافقین دی به د رسول الله مبارک سره جهاد لم تلل باقی ده مونځ به کوو میٹنگ کے بنا استو میٹنگ کے دا احد متعلق چکلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سر میٹنگ کاو کہ دا مکینہ کافران را روان دیو پڑے لوے زور و شور کے را روان دیو ڈیر لوے وصلہ دا ورسرا خزی بچیم زان سر را پا مخک کردی دی چرا دی خزو دا غیرت بنا تختو دا بچو دا غیرت بنا تختو. نو رسول اللہ مبارک دا قل تا صحابہ سر میٹنگو کو دا طول و منافقین و مشر عبداللہ ابن عبی پکے ناس دی بعض صحابوی موزا سیب مدینہ کی بے مقابلہ کی دلتا براشی مایوسا بزی او کرانانا وطل زمون کو سوتا منگو سر پا کسو کے جنگو کو زمون خدی بچی بے دا کوٹو نا پا کانو پا دیوالونو نا وشتل با پیو کی عبداللہ ابن حبیم دا غرے وا او بعض صحابوی نظر اللہ رسول دا خو غٹا بے غیرتی دا چی دی زمون پا کورونو کی را دن نشو زمون کسو کی را سر جنگ کی اوزو علا میدان تا رسول اللہ مبارک دا 1000 کسانو سر ہوت و چه میدان تا نزدیشو عبداللہ ابن عبید دریو سو منافقین و سرا دا پیغمبر میدان پری خودا واپس را دی ویزا ما خبرو نمانی لیشو زسکو زان خو نو جنم دیو زان تا مسلمان وی منس کئی او بیا زی جیحاد دونو لیو جیحاد که عبداللہ ابن عبید مرگری دی ور سرا رسول اللہ مبارک دی دا یو مهاجر بندیسی و دا یو مدینه دا باشنده دا انصار و یو بل سر لگه تو تو میمه وشو اتو تو میمه سنگه وشو اغا پدی وشو چی یو انصاری ورغه او اغا زن لگه بو تا او با کمه و ساروی دیرو یو کی پا غال یو بنده وچو لزن لگه او بدا کولی اغا مهاجر ورغه اغا دا غا وکل دا اغی که خپل اوخ ور پری خود چپا که او سیراب شی اغو تین لرکا دا خپل اوخ تی چی اوخ اغ نلرکو اوخو چی نلرکو دیوار اغی اغا بنده اخلاس اکرو بطولی لاغی بس اغا کوتا کوچت کدلی سر لراو براو دین سواری لا چی راوی براو اغا چگ اکلی یا لنسواری انسوارو را شوی والا جگل جولا شوا مهاجر چگ اکلی یا للمهاجرین اے مهاجرین را شوی جگل جولا دا دیخوا مهاجر شو زکا مهاجر و تاوازو کو دیخوا انسوار شو انسواری و تاوازو کو چه رسول اللہ مبارک داواز و ری خپا شو ما بالو دعو الجاہلیه دا خود جاہلیت چگه تاسو آخه قوم چه قوم سر قومی ادریگی دا خود جاہلیت چگه دا دا زما قوم دی کدا بل خده که بد دی دیخ پل قوم سر که خکی بد که ادریگم با دا نشتا پا شریعت که دا نشتا. اللہ قرآن شریف کے فرمائی جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفو دا قومون سرب دا پی جنگلو دا پارا دی چیز پختونیم چیز پی جنگلو دا مارا دی دا پنجابیم چیز ما پی جنگلو را دی پا پختانو کی یوسف زیم یا پا پختانو کی دا پلانکی قوم والیم پلانکی قوم والیم چیز سرب دا ما پی جنگلو پی را دی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم پا قومیت دا خود نزدیکت نشتا دا اللہ نزدیکت پا پرزگاری دی تعاونو علی البر والتقوی پنے کےو پریزگارے او بل سرود رے گئے مددو کے ولا تعاونو علی الاسم والعودوان پا گناہ پا ظلم کی او بل سر بنو درے گئے کستا قومی ولے نہ دے پا ظلم کی بنو درے گئے او کستا دا بل قوم سڑے دے پنے کے کے بود رے گئے. نو حضور پاک دیر خپشو وی دا بدبویاں خبرم دا خلینا ولے وستلا یو اکلل عبداللہ ابن عبی خو موقع من دلا چی مسلمان کی اختلاف پہ سنگ پیدا کی گئے زبا کل دینا پیدا اخلم نو چیغتا چوی راشا انسواری ہے وہ او کنا ہوئی ما خود تویلیو چی دا مپریدے کنا پا خپل بار نراوستل او یو دیر سپک لفظ استعمال کا دیر سپک لفظ استعمال کا اگر دا ما دا وینان دی چیزی تاسو تاوی ما او دیوے لئے رجعنا الى المدینہ تلی اخرجن الاعز من اہل ازل که مدینہ تا مو واپس شورا دی جہاد نو سوا سپرنا نو من عزت من خلق و عزت من دا مدینہ خلق دا زلیل باوباسو دا مہاجر عیازن باللہ
زید ابن ارقم وی چی دا خبره می باوری دا لارم رسول الله مبارک تا می علوی اللہ رسول عبداللہ ابن وی خود دا وی که مدینه تا واپس شو نمانگ دا عزتمن بدا زلیل و باسو دا مهاجر تاسو تخوی سیب زلیل وی او فیصله او که چی و باسو با لیکن رسول الله مبارک خوب یا جوڑا اکلا خبر ختم شوا دی مایوس شو چی ماس کول اسو شو جوڑا خوب یا شوا عبداللہ ابن بیرا و گفتا وی دل تراشا وی تاسوی لید وی سیب ما سوی لید وی تا دا وی لیدی که مونگ مدینه تلالو نمونگ دا عزتمن بدا زلیل و باسو وی قسم دی که می ویلی دروغی ہوئے قسم پا اللہ قسم او خوڑا قسم که دا خبر ما کری او پا دروغی جولت قسم او خوڑا دروغ دی خطرناک شدی رونو دروغ انتہائی لوی جرم دی دا مسلمان دا پارا کافر خوی نوی منافقی نوی کافران امتدان ساتی مسلمان لده دروغ لوی جرم بل نشتا نن من طول لگیایو دروغ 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 دا منافق صفت تی دروغ سخت خطرناک جرم دی دروغ یو حدیث دی حضرت صفوان ابن سلیم رضی اللہ تعالی دا حدیث راوی دی پا مشکات کشتا دا رسول اللہ مبارک نے صحابی تا پوسو کو دا اللہ رسولہ مسلمان دا اللہ رسولہ مسلمان بزدل کی دیشی ویاو بعضی مسلمان بادری بعضی بزدل وی دا اللہ رسولہ مسلمان بخیل کی دیشی وی او مسلمان بخیلم کی دیشی بعضی بسخی وی بعضی بخیلی وی دا اللہ رسول مسلمان دروغ جن کی دیشی وی نا مسلمان دروغ جن نشی کی دی مشکات شریف کی دا صفوان ابن سلیم رضی اللہ عنہ پر روایت دا حدیث پر ہوتے مسلمان دروغ جن نشی کی دی کہ دی دروغ وی دا سوچا مسلمان ندے دا جوٹا دے دا دا اسلام چکم کامل دے رہے دا غین بار پر ہوتے دا دا نفاق دا منافق صفت تے مسلمان بزدل کی دیشی مسلمان بخیل کی دیشی لیکن مسلمان دروغ جن نشی کی دی دا دماغ خبرہ ندا دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبرہ نن سبا سمر خلق دروغ ہوئی او قرآن شریف کے اللہ ہوئی فجتنبو رجس من الاوصان وجتنبو قول الزور اوہو فجتنبو رجس من الاوصان وجتنبو قول الزور اے خلقہ بت پرستے نزان و ساتے دا خراب شے دے گندہ شے دے نجس شے دے زانو ساتے شرک نہ زانو ساتے ورپسی وجتنبو قول الزور دروغ نم زانو ساتے شرک پسی دویم نمبر چی رسول اللہ مبارک میں گناہ ذکر کردی دا اس شے دے دروغ دے شرک پسی پا دویم نمبر پر دی مال نیم دا مخی کردی دا دویم نمبر علا و قول الزور علا و قول الزور اللہ خبردار رسول اللہ مبارک فرمائی غٹ گناہونا در تنخے غٹ گناہونا ویدہ اللہ رسول اکم دی نو بیا شرک خی نور پسی بیا رستو سو یو گناہ دو بلا بیاوی اللہ و قول الزور خبردار دروغ و نزانو ساتے خبردار دروغ و نزانو ساتے خبردار دروغ و نزانو ساتے فما زال یکرر روحا ویدہ جملہ دا خبر دا سے بار بار کولا چیوی مونوی لیتہو سکتا رسول اللہ مبارک ستڑی شوک چپشی نو خبر دمر خطرناک شیدی دروغ او زمان رونو خبکی گی ما نن دنیا پا دروغ روانا نن موبیل طول دروغ نن پیس بک طول دروغ نن وزیر سیب طول دروغ وزیر اعظم سیب دروغ صدر سیب دروغ خان سیب دروغ مزدور سیب دروغ طول پا دروغ لگی ہے تو مولوی خیر دیکھنا ہے یو دروغ اموی سے چلوش طول دروغ خطرناک شید دیر خطرناک